چې ډېر بخون کې مهربانه دي، پرون یو ملګری میسج وکړو وی یار بچا په واتس اپ باندې چې د کور کې مې پټ ساتلی نه دینه بیماری لګي او کنه دا وایرس نو زه به تاسو ته دوم چې د پټس نه بالکل وایرس نه لګي، پټس چې دی دا ټینشن مینشن د دې مال دینه وایرس نه لګي، واحد وایرس چې دا کم کرونا وایرس لګي دا د میملز نه لګي، میملز هغه زناور دي چې کوم خپل بچو ته پی ورکې دي کې خاپې رک شو او خان شو سپی شو مشو دغه سیزونه دا وایرس لګي. بل او تاسو چې د دې با هغه کسان به ډېر زر انفیکټی کیږي د دې وایرس چې چا امیونیټي سیستم کمزوري، تاسو خپل امیون سیستم سترونګ کې، د امیون سیستم نه مراد هغه د باډي سیستم دی چې هغه د انفیکشن خلاف چې دی هغه جنگ کوي کنه او تاسو له یو تندرست ژوند درکوي. نو تاسو چې خپل امیون سیستم سترونګ کې دا به تاسو څنګه سترونګ کوي، تاسو کم کم سیزونه به تاسو خورئ، نو هغې په باره کې زه تا تیم تاسو له پکار دي چې ساری وختي پاسې ښکلي مونځو کې اولام به دوه ګیلاسه اوبه به اوس کې تړمې، د هغې نه پس راشه ناشته کې ځان له جوسو کې د اورنج جوسو کې، د هغې نه پس اورنج جوس نه پس بیا هغه اوس کې، ځکه چې اورنج یا د لیمن کوم جوس شي هغه تازه اوس کې کنه، لیمبو ځان ته اوبه وکړه چې ځکه چې لیمن او اورنج دا دوه داسې فروټ دي چې دا ریچ سورس آف وټامن سی دي. نو دا په بعد امیون سیستم سترونګ دی، د چا چې امیون سیستم سترونګ وي په هغه د هغې به نزله ډېره زر نه راځي، مرۍ به نه خرابېږي، تبه مه به دوا پرې نه راځي، پوه شوې؟ نو خپل امیون سیستم سترونګ کړئ تاسو. او بل کوشش کوئ چې کومې کپڑے چې دي ګنده کپڑے دا استعمالوي بهر وځې، نو بیا یې چې دی لړکوي وینځې کنه، کوشش کوئ چې په ګرمو اوبو باندې وینځې، ځکه ما تا ته مخکې هم ویلي وایرس چې دی لپاره 30 to 40 ډیګري سینټي ګریډ کې چې دی دی ایگزیسټنس نشي کولی، دی ختمیږي. کوشش کوئ چې کوم یخ ملکونه دي دغه نو کې تورې کپڑے استعمالوي، ځکه چې توره کپڑا داسې شی دی چې دا هیټ چې دا ابزارب کوي جذب کوي، نو د هغې په وجه چې دی دا وایرس ختمیږي. نو بس لږ ناکامو کې کور کې نه خدای ته وګوره، ځکه چې اوس زه به تاسو له یو مثال درکم، اوبه دي اوبه ولاړې اوبه دي، یو کس راغې هغې ته کاڼې وروویشتو، نو هغه اوبه چې دي هغه د ویوس په شکل کې د لیرس په شکل کې هغه داسې خورې شي. نو د کرونا وایرس هم دا مثال دی چې تاسو به هر روزې او بل کس انفیکټ دي د کرونا وایرس، او هغه سې ټوخي وکي یا انتریشي وکي یا تاسو لاس ملو کی، نو د هغې په وجه نه دی هغه وایرس شي دی هغه سپلیټ شي، هغه د یو نه یو ته ترانسفر شي، د بل نه بل ته نه دی په وجه هغه وایرس شي دی هغه ټول ځای کې خور شي. نو احتیاطو کې د حکومت په دغه باندې وچلیږي، د ډاکټر په دغه باندې کور کښېنه، او دا سوشل انټریکشن دا چې دا کم کې نورې سم نشته. بس اوس خو شکر الحمدلله وبا لږه کمه شوې ده، ډېره نه ده کنه، خو بیا هم احتیاط کوئ، احتیاط ډېر ښه شی دی، او صفایي خیال ساتئ. اسلام علیکم.